نو نږدې ورته راغلم چې سم یې در باندې ووینم چې ستاسو زړه ته ولویږي چې څونه اوبه دي. دا ځوان وای وای موټرسکل یې راسه یوړی اوس دغو اوبو راسه یوړی وای په ګاډ مې کوي راسه یې وړی موبایل ځینې وړی دی اوبو لڅې پښې ولاړ دی اوبه دونه نه دي خو په موسم کې در باندې ووینم موسم ته خو مې پام دی چې څونه ښایسته موسم بیخي خطرناکه باران راورسېدمه د احمدشاه بابا د رباط څلی برکت دی دنیا دا شفت و گوری ها اوفو چکساز که را با دیل گیج ها دا شی دیر خونده ور موسم دی نون دیکرم بیخی توپانی باران دی توپانی تو گوری ها یو مخلار و ناکمه دیگیزه دیسی باران سو بعد ور سره دی دیر شدید باران دی او گوری دیز ایتا شای نمان دیجا سو تاو گوری ها ایتا خوب بس ولش شسی بل پاک بانی دای دی خیر کی بس باول دیر خون پر واقس دی خوز باران دیر توپانی سو چه درواو درواو در رخت لانی و دریجا چورتو گوری چه باران دیا بیخی خطرناک باران بیخی خطرناک باران دا آقا دیده سرلی باران بداره کن کسی دا اوز باران اوز وقت اوس باران سره بیا اوبه راغله خیر پېښی چې مخته اوبه راغلې نه وي نو نور خو مو خوند ډېر ځینې واخیستی وګړی خدای ستا داسې ومبېرولو ځکه ډېر تیسو واری واری دا کیمرا لش پاکا کم تا سولاک دا عقیب کئی دا دیو کچی مخت و با نوری را غلی نی دا ملوندی پا مانده کیا دا خون ساب سرد تا نیجدی چی بند نسو رو جم دا نو بجیم نو تقریبا سودی چی درویشه پاو بالا چلور بجید نو پاو بالا پینزه پاو بالا شپاش دو ساعت پاتا دی رو جمات دی نو چې دا کوم شي څه موږ بیریدلو هغه کار وسو دا هغه دې اوبه راغلې دي ټوله خلک ورته ولاړ دي نو لاندې به ورتاسو وضعیت به وڅارو چې څنګه ایسار دی نو ورته راتاسولمه وینې خو یې چې څونه اوبه راغلې دي نو چې څنګه
غټ موټر ما سې کښنې نسی اوشتلای د کښنې کار نه دی نو نږدې ورته راغلم چې سمې در باندې ووینم چې ستاسو زړه ته ولویږي چې څونه اوبه دي اوس هم اسمان وریځ ده نو د باران ډېر امکان شته اخوا ته وینې چې وار په وار رش کېږي موټران ډېر ولاړ دي پر هغه سایډ باندې او پر دغه سایډ باندې نو هم یوازې موږ وو او یو څو موټره نور ودرېدلو نو زه چې بیارېدمه یا ماته تشویش وو سار چې له هغې خوا راتلم هم ما ویل چې مال دغه کوچني کوچني ماندونه و دغه نه یې راغلي زه دغو شیانو څخه بیرېدمه نو ځکه دا بیا تقریبا یو ساعت دوه ساعته ځینې وخت نیمه ورځ هم دوام وکړي چې دا اوبه کمیږي ځکه باران مخته ډېر څه وي نو ډېر ډېرې اوبه راځي دا هغه دې ورته وګورې یا اوبه دونه نه دي خو تیزې ډېرې دي ښه کوچنی موټرم قراګټ سیمه څنګه کېږي هغه موټر دا کوچنی موټر وینې دا ځوان وایي وایي موټرسکالې راسه یوړی اوس دغو اوبو راسه یوړی وایي په ګاډ مې کوي راسه یوړی موبایل ځینې وړی دی اوبو لږ څه پښې ولاړ دی دغسې موټران لا بیا هم یو ګزاره ورسره کوي خیر کوي بل ځای اوبه وینې چې سړک ته راپورته شوی دی دا ځای ډېر شوه ځای دی خو اوبه څونه راپورته شوی دی خدای دې وکړي چې دلته خلاص وي ورته وګوره د اوبو بیخي ډېرې اوبه دي داسې ورته وګورئ په سترګو نه معلومېږي داسې اوس ټوله پر دې ځای راشي بیخي ډېرې اوبه دي هغې یو کوښښ کوي بس بغلته کوي چې ورته وګورئ بیخي ډېرې اوبه دي دغه لږ نه دي داسې موټران بیا کولی شي چې اسانه فور اکس فور خوابم دغه کو ډېر خطرناکه ځای دی دا زه قلای شي انشاءالله هیڅ فکر نه کوئ چې زموږ دې نن سفر دونه خطرناکه شي خیر تر اوسه پورې بیا هم په هر صورت باندې خیر دی دوه ځایه درې ځایه په خیر باندې کراس شول نور دین مخکې خدای خیر کوي دا غنم به کیدای شي ډېر ژر یوسي هغه هغه اوبه که ورباندې راغې هغه د هغه خوا چې کومې اوبه دي دا غنم ټوله وړي یو هم نه پرېږدي ځای ته راورسېدو
بس بخير را پاسولو تقریبا هم تقریبا سلرم زایده چه بخير باندین را پاسیو آغا دی کوچانو کشدی اوی دا کوچانو سپای دیا کوچانو سپای ماشالله موسم دا غال ترا ورسی دیا بجون بس دا شاشپا بازار ترا ورسی دو تو را وشویش چیری یار وشویش آغا زایده خد سم سیل کوی برم دا بده بوریو تو کرسن بسی پرت دی سرلای به نمانی اینو بیا چپا وانستان که داره به سرلای ان شاء الله بالانو لخير سره داسي و بوله چې موږ ان شاء الله که بلک واقعانه و نو موږ به جماعت ته کور ته رسیږو نو اوس باندې واند سمره واوښتلو دامن په ساحه کې تاسو ولاک تعقیب کړئ هاي ته به اوس نه رسو تر اوسه وخت دی یو ځای به کور ته سره ورسیږو هغه دی نو دامن سیده دامان دی سیده څنګه شو د ډرون شاټ مو ولیدی که یا تقریبا د ډرون شاټ ده ورته یو شاټ و ځکه ډېره پاک باران داسې یو پاک هوا جوړه کړې ده چې څه درته ووایه دا هسې ورته وګورې ماشاءالله نو بله به زه هم لاړ شم بله ما ته اجازه راکړئ صحیح دی نیم ساعت روژه ماته پاته دی نو مخامخ راباندې لمر هم دی تر بیا د خدای په امان ښه وخت